السلام علیکم زه سجاد حیدر تاسو ټول پښتنو ته خپل چینل ټریډ وی تاسو من سجاد کې هر کله ویمه حسب واده زه تاسو ته یو نوی ویډیو سره حاضر ما دا زمونږ د فوریکس زده کړه کې پهلا ویډیو دا او دین پس په مرحله وار زه تاسو ته یو یو ویډیو د کې مزید شاملو ما تاسو دا ټول ویډیوز په ډیر غور سره وګورئ زما به دا تاسو ته پر مشورې چې یو کاغذ او قلم واخلی او د کې خاص خاص پوینټس تاسو ځان سره نوٹ کړئ او اسکه تاسو سره نوی کاغذ قلم نو بیا تاسو دا سیو کې چې دا ویډیو دوه درې ځله وګورئ چې تاسو ته د دې د آیډیا کلیئر شي نو تاسو ته یادی ما تاسو ته ویلي چې فوریکس د فارن ایکسچینج یو شارټ ورډ دی مخفف دی چې دې کې زیاتر د کرنسی کاروبار دی خو ورسره بیا نور شیزونه هم شامل دي لکه چې ګولډ آیل او دا شانتي مختلف سټاک ایکسچینجز کې تاسو کاروبار کولی شي بلکې تاسو خیال وکړئ چې کلم تاسو عام زندگی کې کرنسی بدلوي نو تاسو بازار ته یو کرنسی ځان سره وړئ فرض وکړئ تاسو ځان سره ډالر یو سي یو دکاندار تاسو له صرف تاسو ته پاکستانی روپیه یا افغانۍ درکړي یا بل څه لوکل تاسو کرنسی نو دا همیشه کاروبار په د جوړه په صورت کې وي لکه کرنسی همیشه دوه کرنسیانې موجود وي دی کې چې تاسو ته دا مخامخ کاری لګیا دي نو دا شانتې فارکس کیم کاروبار همیشه په جوړه کرنسی کې وي لکه دا یورو او امریکای ډالر دی بریټش پاؤنډ او امریکای ډالر دی امریکای ډالر جاپانیزین دی او امریکای ډالر سویس فرانک دی امریکای ډالر کینیډین ډالر دی نو دا شانتی کرنسیان دا ټول په جوړه کې وي بل تاسو چې دا چارټ ښکاري دی ته چارټ وایي او بیا دا تاسو له دا ښکاري دی ته وایي کینډل سټیک دا یو یو چې کوم دا لکیره ده دا تاسو ته دا ښایي چې دا نن مارکیټ کې قیمت دیزې نه شروع شو او دیزې کې ختم شو نو دا د قیمت حساب تاسو ته روزانه ښایي دا تاسو لیدی شئ چې مارکیټ کې قیمت کله بره ځي کله لاندې راځي کله بره ځي کله لاندې راځي نو مونږ هم دې د وجې خپل د قیمت تعین کوو چې مونږ مارکیټ کې کله سودا وکړو فرض وکړئ چې کله قیمت ډېر لاندې راغلي هلته مونږ سودا واخلو دې ته بای ټریډ وایي نور کاروبارونو کې تاسو همیشه دا کوئ چې کله یو شی ارزان یا ارزان واخلي ګران خرڅ کی دا تاسو ګټه ده خو فوریکس واحد داسې کاروبار دی چې دې کې تاسو کله چې یو شی ګران یو بیا هغې نه پس قیمت ارزانیږي نو دا تاسو پهله خرڅولی شي او بعد کې اغستی شي لکه پهله سیل بیا دې ته د فوریکس ژبه کې سیل ټریډ وایي او بیا اغستی شي دا ځکه چې فرض وکړئ که دا والا ټریډ مونږ اخلو چې یورو کله ارزانو مونږ واغستو بره ځي نو د دې دا مطلب دی چې دا یورو کرنسی به مضبوطیږي او امریکای ډالر به د دې مقابله کې کمزور کړي نو کله چې بیا دا قیمت لاندې راغورځیږي نو د دې بیا دا مطلب چې یورو به کمزور کیږي او امریکای ډالر به مضبوطیږي نو همدې د وجې مونږ سره فوریکس کاروبار کې دا فایده ده چې کله قیمت چې بره ځي نو مونږ په بره یې کوم ګټه کولی شو چې بیا لاندې راځي نو مونږ دې کوم سودا کولی شو د دې مثال زه تاسو له درکوم فرض وکړئ چې مونږ دیزې کې وو دا یو ورځ مارکیټ کولاو شو مونږ وکتو چې قیمت بره روان دی نو دیزې کې مونږ سودا وکړه زمونږ دلته هغه ټایم قیمت وو 1.19900 دا د دې مطلب دا دی چې یو یورو چې دی نو 1.1990 یو ایس ډالر برابر دی مونږ دلته دا خیال وکړو چې دا قیمت به بره خیږي یا مونږ خپله ویلې مونږ ته چا وویل یا مونږ خبرونو کې واورېدل مونږ یو اندازه ولګوله چې دا قیمت به بره ځي بیا یو دا روانو یو خاص لیول ته دا قیمت راغو او مونږ دلته خیال چې بس دا کافی دی اوس دې نه بره به مارکیټ بره نه خیږي نو دې ځای کې مونږ سودا بنده کړه دې ته کلوز وایي نو دا یو سودا زمونږ بنده شوه اوس دلته چې قیمت مونږ وکتو نو دا 1.2500 دی اوس دې قیمت نه مونږ دا قیمت منفی کو نو دا مونږ سره به ګټه راشي چې مونږ څومره ګټه وکړه اوس د دې حساب دپاره فوریکس کې دې ته دا چې کوم قیمت کې دا فرق وي دې ته پوینټس وایي یا پیپس وایي پیپ هغه ځای نه شمارل کیږي لکه چې دا 1.2500 دی نو دا اشاریه نه پس درېمه هنسه چې ده نو د دې دا شمار دلته نه کیږي نو دې مثال کې اوس دا مونږ اغستې په 1.1990 کې او دې قیمت نه چې مونږ ماینس کړو نو دا 1510 پیپس شو یا پوینټس تاسو ورته وایي نو زمونږ دا پکې منافع شوه اوس دا منافع به مونږ دې ته به ضرب ورکوو هغه قیمت کې چې مونږ څومره دا اغستې وو مونږ د 100 پیسو سرمایه کاری کړې وه لکه دې کې مونږ د 100 ډالر اغستې وو که د 1000 ډالر نو هغه شانتي به د دې مونږ سره ګټه او تاوان به وي یو بل شیز دی کې زه تاسو ته هغه کول شم چې دې کاروبار کې ډېر خلکو دا خیال دی چې یاره دا ډېر تاواني کار دی دې کې بس ډېر تاوان وشي یا ډېر زیات ګټه به وشي نو بالکل رښتیا ده هر قسم کاروبار په شان دی کې ګټه او تاوان شته دی
خو بل یو کاروبار کې تاسو ډیر نقصان نه بچ کېدې نشي خو فارکس کې تاسو بچ کېدې شي پس باندې چې دې ته مونږ وایي سټاپ لاس دا د دې مطلب دا چې کله تاسو یو سودا کوي فرض کې مونږ دلته دا سودا کوله نو مونږ پهل نه یو هغه اندازو لګول چې دا قیمت کا فرض کې مونږ داخلو چې دا به برزي کدا فرض کې زمونږ په هغه حساب سره بر لاندو کدا لاندې را روان شو نو بیا به زمونږ نقصان خو مونږ د خپل د نقصان یو شر دلته هغه کوچیره کدا قیمت دومره اورسي نو دا د بیا سودا بند شي فرض کوي زه تاسو ته وایم چې ما دا قیمت ولګول چې دا 1.1892 کدا قیمت لاندې را غورځېدو نو دلته دا زما سودا بند شي نو زما تاوان به یو خاص حد مقرر شي دا به نه وي چې یاره ما زر ډالر واستې دي او سار زه پاسم نو هغه به زیرو شوي یا به ماینس شوي یا به ډېر لاس شي داسې به نه وي ما ته پهله نه پته وي چې یاره فرض کوي دلته بس 50 ډالر به لاس وشي نو دا به بند شي دا شانتې مونږ پهله نه د خپل منافع حد مقرر کولی شو دې ته ټیک پرافټ وایي فرض کوي مونږ دلته ټیک پرافټ لګول چې یاره دا قیمت دلته کله ورسېد خپله دې بند شي که ما کمپیوټر باندې یا موبایل باندې خپل قیمت نه چیک کولو نو دا دې قیمت دې خپله بند شي هسې نه دا واپس راشي زه دا منافع ما نه پاتې نه شي یا زه بیا دوباره نقصان ونه کوم نو دا تاسو له یو کاروبار کې نه ملاویږي دې ته وایي سټاپ لاس چې تاسو پهله نه د خپل نقصان تعین وکړئ او ټیک پرافټ وایي چې تاسو پهله نه د خپل د پرافټ هم یو حد مقرر کړئ چې یاره دومره پرافټ وشي دا دې سودا خپله بنده شي نو دې د وجې تاسو دا ذهن کې وساتئ چې تاسو دې کې زیات نقصان نشي کولی خو شرط همدا ده چې تاسو دا زده کړي دې نه علاوه زه به تاسو سره یو بل شي زه تاسو ته به ویم چې دې فارکس کاروبار کې همیشه چې کاروبار کله کیږي نو د دې کې پیسو حساب سره نه لاټس باندې وي لکه د دې حد یو مقرر دی لاټس کې نو ټولو کې کم ټولو کې وړوکي لاټ چې تاسو اغستی شئ هغه په لیدو په لیکلو باندې 0.01 دی دې ته مایکرو لاټ وایي او دې دپاره تاسو ته د زر ډالرو سرمایه پکاري د دې څه مطلب شو چې فارکس کاروبار کې تاسو را دننه کیږي نو کم از کم زر ډالرو سودا تاسو کولی شئ دې نه کم نشي کولی بیا دې نه بل څه دی 0.02 به 0.03 نو 2000 ډالر 3000 ډالر دا شانتې دي د نه دویم لیول چې دی نو ته مینی لاټ وایي او په لیکلو باندې هغه راځي 0.10 د دې مطلب څه دی چې دا مونږ دا لاټ چې اخلو دې دپاره مونږ ته 10,000 ډالر سرمایه پکار ده دې کې بیا 0.020 مطلب به دای چې 40,000 ډالر او 0.030 مطلب به 10,000 ډالر سرمایه او دا شانتې چې څومره برځي دین پس چې کوم دی دې ته وایي سټینډرډ لاټ دا وي 1.00 او دې دپاره یو لک ډالر او سرمایه پکار وي فرض کې بیا دې نه مونږ غټ اخلو نو 1.20 یا 1.30 یا 2.00 نو چې څومره تاسو دې کې پیسې زیاتول غواړئ سرمایه تاسو به دومره تاسو پکې اچولی شئ اوس به تاسو دا سوچ کوئ چې دا کاروبار خو ډیر زیات پیسو نه شروع کول پکار دی او دا عام انسان یا وړوکي سرمایه والا به څنګه کوي نو دې دپاره زه تاسو ته وایم چې فارکس کاروبار کې ټولو کې غټ فائده چې کم ده چې کم دنیا یو کاروبار کې نشته هغه دا چې تاسو کله اکاونټ کلاو کړی وي خپل بروکر سره نو بروکر تاسو ته قرضه درکوي قرضه څنګه وي چې تاسو یو فرض کوي دا 1000 ډالر دې دپاره تاسو دومره سرمایه کول غواړئ یو تاسو یو ټریډ اخلی یورو اخلی یا جاپنیزین هر یو شیز چې تاسو اخلی تاسو 1000 ډالر او تاسو خپل صرف 100 ډالر دي نو بینک تاسو له څه کوي چې هغه تاسو له قرض درکوي د قرض مختلف سایزونه دي فرض کړه زه تاسو ته دا یو ایوریج یا درمیانه یو قرض څه ته چې دا نو هغه دا 1:100 ورته وایي نو د دې دا مطلب دی چې تاسو که خپل یو ډالر به لګوي نو یو کم 100 ډالر به تاسو له بینک قرض درکوي اوس فرض کړئ مونږ دا یو لاټ اخلو 0.01 نو دې دپاره مونږ ته د 1000 ډالرو ضرورت دی خو که مونږ دومره لیوریج سلیکټ کړی وي اکاونټ جوړولو وخت کې نو بینک به مونږ ته 999 ډالر به قرض راکوي او مونږ سرمایه به د 1000 ډالرو کې صرف 10 ډالر به وي اوس تاسو سوچو کوئ چې دا څومره غټه فایده ده چې تاسو صرف 10 ډالر لګوي او د 1000 ډالرو سودا لګیا ده کوي نو
کدا یو پوینټ یا یو پپ چې وخت موږ کم ویلو چې یو پوینټ مارکیټ برخیږي امریکنی 10 سنت لکه د ډالر لسمه حصہ تاسو ته منافع راځي او کدا تاسو خلاف زی د قیمت نو لس د لس سنت دا نقصان هم کېدې شي دین پس فرض وکړه چې تاسو وای چې نه زه یو منی لاټ اخلم 0.10 چې کم د پر لس زر ډالر ضرورت دی نو بانک دیک سودا د پر تاسو ته 9900 ډالر قرض درکې او تاسو سرمایه به صرف 100 ډالر به وي او دې سره یو پوینټ چې مارکیټ برخي جی یا یو پوینټ لاندې راځي نو یو ډالر فرق برازي لکه کستا سو په اغسته د بای کې او قیمت بروخه ته یو پوینټ صرف نو تاسو له یو ډالر یو پوینټ باندې به ملاو شي نو وختي چې کوم غو سودا کړي وای کې 1510 ډالر 1510 پوینټ هغه شی مونږه फायदा کړي نو فرض وکړه چې دا سودا مونږه آی کې اغسته ونو دا زمونږه منافع به څومره شي 1510 ډالر ٹھیک شو بل دین لوی سائز کم دے 1.0 چیسے دا پارا یو لک ڈالر ضرورت دے نو که تاسو بینک نا کرز اخلی یو دا سودا کلاوی نو تاسو تا صرف زر ڈالر با ضرورت بھی او زر کم یو لک ڈالر با تاسو تا بینک کرز در کئی او دے کی چی قیمت کا یو پوائنٹ برزی نو دے کی با یو پوائنٹ سر تاسو تا لس ڈالر منافع رزی او یا کس تاسو خلاف جنو لس ڈالر نقصان بکیگی نو آغا مثال کے چی کم کے 1510 ڈالر 1510 پپس یا پوائنٹس مونږه ګټه کړې وه که مونږه دا سایز پکې اغستې نو هغه ګټه زمونږه شو 15060 ډالر نو نوم دا شانتي چې څومره ګټه سودا یې ستاسو ګټم سیوا ده او هغه سره ستاسو نقصان هم سیوا دی خو نقصان نه بچ کېدو دپاره مونږ همیشه دا وایو چې تاسو زیات نه زیات لس پوائنټا یا شل پوائنټا یا دیش پوائنټا چې څومره ستاسو اکاؤنٹ وي اوس بل یو مثال تاسو له درکړم چې دې کاروبار کې تاسو څه کولی شئ چې تاسو همیشه خپل یو هغه تعین وکړئ د قیمت او د نقصان فرض وکړه ستاسو د زر ډالرو اکاؤنټ دی نو مونږ هغې کې دا تاسو له وایو چې تاسو صرف هغې کې د ورځې 100 ډالرو نه زیات سودا مه کوئ نو 900 ډالر ستاسو په ضمانت کې به پرتی وي او تاسو سره به ستاسو محفوظ وي او هغه 100 ډالر کې صرف ستاسو د ورځې 10 ډالر نقصان نه زیات مه کوئ فرض وکړئ یو سودا تاسو کو 10 ډالر نقصان وشو بس تاسو هلته دا سودا بند کړئ اگر ستاسو نور کاروبار مه کوئ بیا بل ورځ بل دا شانتي مونږ د ګټې معیار مقرر کړی چې ګټه تاسو فرض وکړه کوئ نو که یو روپۍ ستاسو د تاوان ریشو ده یا سټاپ لاس نو ستاسو د ګټې په کار دی چې 2 ډالر وي یا 2 روپۍ وي فرض وکړه ما تاسو ته چې د ورځې تاسو صرف 10 ډالر نقصان کوو شي بس بند کړئ دا شانتي ګټې ستاسو خپل حد مقرر کړي چې 40 ډالر نو فرض وکړئ که د یو ورځ کې تاسو 300 دګانې وکړي او دریو کې تاسو دوه کې ګټه وکړه یو کې تاوان وکړو نو که یو کې 10 ډالر تاوان کو دو کې شل شل ډالر ګټه وکړه نو دا ستاسو سلویخ ډالر منفی 10 ډالر نو دا تاسو بیا هم دیش ډالر ګټه کې پاتې شو دی باندې به مزید مونږ خبرې کوو ان شاء الله امید ساتم چې دا معلومات به تاسو ته پر کافی وي تاسو چې څه دی کې تپوس کول غواړئ نو پلیز کامنټس کې دا ولیکئ زه به خپل فون نمبر هم تاسو ته دی کې وکړم ایمیل ایڈریس به هم درکړم نو تاسو هغې باندې ایمیل هم کولی شئ او زما بدل تاسو ته مشورې چې یو ډیمو اکاؤنٹ دی کې کولاو کې رو رو به مونږ راځو چې بیا اکاؤنٹ کولاولو طریقې خو که تاسو آلریډي کوئ لګیئ نو فی الحال تاسو په ډیمو اکاؤنٹ باندې ٹریډ کوئ او چې کله پوه شي نو بیا ریئل اکاؤنٹ باندې کوي خپل ډیر زیات خیال ساتئ ان شاء الله دوباره به نوې ویډیو سره ملاقات کوو الله پامان.